حتی حالا که هیچ هویت و هیچ صورتی ندارم، قویتر و مصممتر از همیشه میخواهم صدایم به گوش دنیا برسد. از طرف شب یا نیمه شب از طرف مسئولین ادارات دولتی طالبان بر ما تماس گرفته شده و درخواست های بیجا نه تنها اسمه بلکه اکثر خانم های خبرنگار شده. از خپل په دې جرم چې خبریاله ما او په فعالیت کومه څلور ځلې زندانی شوی ما د یعنی زندان په زندان کې ما روحي او جسمي شکنجه ډېر لیدلې دي. د محرم د نشتوالي له امله دندې ته تګ راتګ راته ډېر سخت دی. دلته هغه مېرمنې چې محرم ورسره نه وي ډریورانې موټر ته نه پورته کوي او که موټر ته یې پورته کوي هم د دې لپاره چې مېرمنې د دوه برابره کرایه ترې اخلي. رانندگان خونه است و به این دوم نمیخوام که حضور خانم ها در رسانه ها در جامعه کمتر بشه. موږ تر یوې اندازې زړورې او قوي یو، په خپله مبارزه کوو، خو غوښتنه مو دا ده چې زموږ تر څنګ ودرېږي، باید کار ولري او معاش ترلاسه کړي. زموږ غږ باید جدي واورېدل شي. ولی این سه سال روزهای سخت و بی نهایت بی عدالت از من یک دختر مبارز، یک عکاسی که تلاش دارد زیبایی دختران افغانستان را به نمایش بگذارد و یک خبرنگاری که تلاش دارد صدای دختران افغان باشد ساخت.